السلام علیکم السلام نوال، علیکم امید نوال، دارم چې تاسو به ټول روغ جوړ به. عزت منو سلیم کوکو په دوبی کې د خپل ملګري سره دغه شانتې پول غلطه ویډیو راغلې ده. نوال تاسو کتل غواړم سره دا ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټلۍ نشان واخلئ. یخا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروسیږي. عزتمنو سلیم کوکو چې یو په د پاکستان یو مشهور ټیک ټاکر دی، ځان ته پښتون خو موی خپله زندگی په کراچۍ کې کوي. تاسو ته دا هم یادوي چې دا خپلو ملګرو دوبۍ ته غوښتل چې هغوی پرې د ویزټ او د جز ټیکټ ټولې خرچې هغوی خپلې برداشت کړې وې، د دغې دپاره چې سلیم کوکو موږ د تکیه راشي او موږ سره وګرځي او چکر ووهو. په مینوال اوس په سوشل میډیا باندې همدغه ته خبرونه روان دي چې سلیم کوکو چې چا بوتلی دی د هغه خلکانو سره یې پول غلطه ویډیو راغلې ده. مینوال تاسو کتلی شئ. مینوال سلیم کوکو ځان ته یو پښتون وایي چې زه پښتون یم او پښتون هېڅکله داسې کچا کار نشي کولی. مینوال چې چا بوتلی دی هغه هم پښتانه دي، هغوی همداسې غلط کار نشي کولی. دا عزتمن تاسو ته پته وي چې پښتانه همیشه لپاره په مېلمنو باندې. خو مینوال سلیم کوکو داسې کار هېڅکله نشي کولی. دا ورپسې دغه شانتې عزتمن خلاف کسان پروپیګنډا کوي، په لیپټاپ یا په کمپیوټر پسې دغه شانتې تصویران ساز کړي او د پاسه پولی کې کو چرې د چا دا ویډیو په کار وي موږ سره لاندې په انبوکس کې رابطه وساتئ. مینوال دا خبره دروغ ده، په دې کې څه رښتې نشته. زموږ د سیزت پوینټ نن ورځ معلومات د دیزې پورې د نوي معلومات لپاره د سهار زموږ دا سوپر کلیک چینل د سهار سبسکرایب کړئ، خوا کې او سهار د ټلۍ نشان واخلئ چې خا یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.